بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګر امید لرم چې ټول بروغ جوړ ټیک ټاک او فټ فاټ فینن. په دوبه کې ډېر ښایسته موسم هم دی، ښکلې یخ یخې هواګانې لګي او سنری نری شان باران هم دی. نن به موږ ځو ګولسوک ته، یعنی د سرو سپینو بازار ته، او ګورو به چې دلته مطلب په څه طور طریقې سره سره سپین خرڅېږي، په آرډر باندې تیاریږي، کو تیار ملاویږي. نو زه به هم د سرو سپینو باره کې معلومات کول غواړم او تاسو ته به هم معلومات درکوم. نو که چېرې معلومات کول غواړې نو راځه مثلا. سره یو ملګری ولاړ دی چې هغه هم راته ښکاري چې دلته دوکان دی چې د سونې د هر سره دا تپوس خو به دې اوس کوو. نو مونږ ته به هم پته لګي او تاسو ته به هم پته لګي. نو د هغه نه به هم د دې ځای په هکله معلومات کوو. راځه چې د سره یو څو خبرې اترې وکړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام روجانه خیل. روجانه دره تو وای چې دلته کې سکار مارکه سیل باندې راغلې وې که څنګه؟ نه، زما خپل دکان دی دلته، زه خپل دکان لرم.
خپل دکان د سونه وغیرہ نه سونه دکان نه لرم ډرسو دکان لرم ډرسو نه خاخه مطلب کپڑے وغیرہ خاخه تقریبا څومره وخت نه دلته کار کوي دوبه یار لاس کال کی لاس کال کالو نه دلته خا دلس کالو نه مطلب دل خپل کاروبار دی دکان خپل کاروبار م دغه کاروبار ته دکان خا او دکان ملک دی نزدې ریا کې دی ګول سوق په دن ګول سوق کې نزدې را بازار ګول سوق ته ریا ده ماشاءاللہ او یو کال بعد خلق راضی دبئی تا او کارونه بتول خسی ان شاء الله ها یو تفوس په دندا کوم ملګری چې تقریبا دلته کې زیات تر د کروڑو روپو سونا په دې دکانونو کې پرته ده او سپین زر سره زر چې کوم دی خو لکه چونکې ما نه چا سره د احتیاطاً ټوپک ولیدو نه تماچا ولیده نو دا څه وجه کې دي چې دلته دا خو دا وجه د ګرانه چې دلته امن زیات دی دی جی کې بیخی زیات امن ده دلته څوک نشي کولی چې دی غلا وکړي که هر څوک دلته ډاکه واچي یا کوم غلا وکړي نو هغه په ټول عمر په دوبۍ باندې سو په جیل کې به پروت وي څومره سزا وي دیغ نه بعد په دوبۍ باندې سو بیا دوبۍ ته نشي راتلی کلم ها ها نو مطلب دغه وجه کې دي چې زیات تر امن پرست ملک ته لګه زموږ د ملک په مقابله کې دی عمل کې امن زیات ته دی په وجه باندې لګه دلته کې نه داسې څوک ټوپک تماچا یا داسې غل سړی راتلی راځي نه نو دي ته ضرورت نشته ټوپک تماچې یا داسې چیز دی شیانو ته ضرورت نشته امن زیات ده کې د شیانو ته ضرورت نشته ماشین ټوپک تماچې ده از موږ تاسو ملکونه دي چې امن نشته کې باید ته ضرورت ده دلته ضرورت نه ورته لري بالکل او زیات تر دې ملک کې لګه یورپی خلک وینم نو د مارکیټ کوم زیات تر یورپیان دي خو ما د یورپیانو چرته په غوګونو کې یا په مرې کې سزې کې کالې سونه نه دلیدلې نو څنګه دا خلک ساندازه ته تشتره چې دیسه سونه وغیرہ اخلي دلته کې وکنه یورپیان سونه اخلي بیخی اخلی هغه چې کله دوی واده کوي یا کله دوی گیچ رنگ وي هغه چې وختو کې دوی اخلی دلته اخلی بیا وړي هغه خپل جیو کې بس غاړو کې چي خلک زیات تر استعمال نه لږ دلته زیات نه استعمال هغه دومره نه استعمال ای لکه موږ پښتانه چې استعمال ای چې غاړ ته چولای بس هر اورز هغه کله کله چي شا بس مطلب دا چې په خاص موکو باندې لګ لګ باندې لګ لګ باندې چي ها بس په لګران چې ډېر رمنن چې موږ له خپل قیمتي وخت راکو او ایل رم سے ان شاء اللہ یوزل بیوم ملا وی پوش ڈیر ڈیر مننا اللہ فمان نو ملګر دا مونږ سره یو ملګری دلته کې چې هغه مونږ تر مارکیټ په والا مونږ سره یو سو خبرې اترې وکړې او هغه وایي چې زما خو دلته کې دکان دی خو د سونې وغیرہ نه دی مطلب زما چې دکان دی هغه د کپڑو وغیرہ کپڑې مپړې خرڅو څوک د سونه بازار چې تاسو ولیدو او لیل رم چې ویډیو بم ډیره زیاته خوښه شوی نو که ویډیو هم خوښه شوی نو لایک یې هم کړئ خپل ملګرو سره یې شیر هم کړئ او په کمنټ سیکشن کې د خپل خپل رائے هم راګه اوس خپل کوربا رضا احمد لور کې اجازه تل ویلا